ملګرو په کاخ یا باغ یا ګلستان پیلس کې دا وینې داسې کوم اسرائیل یا امریکې چې حمله وکړه د تعمیر ته دونه تاوان رسولی دا وینې دا تعمیر ته تاوان رسولی د لې په تهران کې دا ډېر تاریخي ځای دی چې صفوي په دور کې جوړ شوی دی او صفوي دور چې دی هغه شیخ صفي الدین ورته وایي بعد کې بیا دا 1501 اسماعیل په دور کې دغه بادشاهیت راغلی 1501 1595 پورې دا وینې وایي زه د ښکاره کوم څوکه تاریخ هم درته وایم دا وینې فن تعمیر فن مصوری او فن کاشی فن دغه آینه دا وینې دا ته وګورې دا دی نو دا 1501 کې دا صفوي کوم حکومت چې دی د اسماعیل په توسط راغلی دی هغو بیا د 1595 پورې د لې شیعه اسلام ته ډېر تقویت ورکړي بعد کې بیا ایران چې دی هغه په دا شیعه اسلام په نامه باندې وپېژندل شول دا وینې دلته چې امریکې حملې کړي دي دې ګرد تاریخي عمارت دی تاوان ورسولی دی دا تیم دا دی تاوان ورسولی دا وینې دا په 1595 کې بیا دغه قاجار حکومت راغلی دی قاجار حکومت اول بادشاه چې ولو هغه آغا محمد خان ولو آغا محمد خان چې ولو قاجار مطلب چې دا دی وایي چې د ترکیو نسل دی د هغه سره وتلی دی په ترکي دننه اوله پلا دی د اوغوز ترک سره وله قبایل کې شامله وله بعد کې بیا څوکه په قزلباش باندې دا قبایل ګډ شوله نو دغه آذربایجان و طرف ته دی راله د ترک سره د آذربایجان څخه بیا شمالي ایران باندې راله آباد شوله نو دی په صفوي حکومت کې آغا محمد شامله ولو د هغه چې کوم دغه صفوي حکومت کمزوری شول په 1595 کې دا وینې بیا د 1595 کې دغه د کوم صفوي خاندان په آپس کې جنګونه سره شروع کړل دړې شوله خو هغه محمد خان قاجار برته د خپل دغه را متحده کړل سره رانږدې کړل د خپل قوم پر دې باندې خپل بادشاهت قایمه کړي دغه پورې در 1925 پورې دغه بادشاهانو پر دې باندې دغه کړې د حکمراني کړې ده په دې کې آخري بادشاه چې ولو هغه اسماعیل شاه ولو اسماعیل شاه وروسته بیا په 1925 کې دغه رضا شاه پهلوي پر راغلی د دې پایتخت دغه ور ختم کړ باشي نو دغه 14مه صدي عیسوي کې د صفوي د دورې سه ونیسه بیا د 1925 پورې په مابین کې د قاجار حکومت هم راځي په دې دوه حکومتو کې په دې دوه دورو کې ایران بیا خاص کر تهران ته ډېر دغه ورسوي ګټه ورسول د نن هم زه د ښکاره کوم فن مصوری سوله دا وینې او دا وینې فن مصوری سوله فن کاشي سوله فن آینه سوله د هندارې کوم دا وینې دغه تخت مرمر وایي دا په صفوي دور کې جوړ شوی دی په 1501 صفوي دور حکومت بیا در 1595 پورې ولو سیف الدین شیخ سیف الدین صفوي په نامه باندې دغه وینې السلام علیکم قدرمنو دا ډبرې وینې دا غالبا د 300 کالو مخکې دا ډبرې لګېدلې دي او دا کاخ ګلستان یا ګلستان پیلس دی هغه دغه ځای دی نو راځئ زه نور ستې ته د ښکاره کم تاریخي دا تاریخي کم د دې ورثه ده و هغه ته امریکې او د اسرائیل د ایران ترمنځ کم جنګ دی هغه ډېر تاوان ورسولی دی درځئ دې پس منظر هم د ښکاره کوم چې امریکې څونه تاوان ورسولی دی دا د دې تاریخي علمي کومه ورثه چې ده هغه ګرد را سره وګورو دا کاخ ګلستان یا کاخ دغه د ګلستان پیلس دی اسرائیل یا امریکې چې حملې کړې وله دا یو تاریخي عمارت ډېر تاوان یې ورسولی دی دا وینې دا د قاجار صفوي په دور کې شروع شوی دی 1501 بیا دغه پورې در 1995 پورې
وینې دلته صفوي دور دغه سوی دا وینې دغه باندې معامله سوې د دم تاریخي دا وینې دلته هم تاوان دی ورسولی دی دا وینې هغه ته هم ډېر تاوان ورسولی دی دا کاخې دغه کې ګلستان کې 1995 څخه بیا د 1925 پورې قاجار دلته حکومت کړی دی قاجار خاندان چې هغه اول دغه آغا محمد خان امیر آغا محمد خان څخه بیا د 1925 پورې چې آخري بادشاه اسماعیل شاه ولو وینې بیا د هغه بعد نو رضا شاه پهلوي ولو د 1900 پورې دا وینې او زه نورم تفصیل درښکاره تخت مرمر دی په ایران کې وینې دې تخت مرمر وایي دا د صفوي په دور کې جوړ شوی دی چې د امریکې او د ایران د ترمنځ د جنګ د وجې څخه دې ته ډېر تاوان دا وخت رسېدلی دا وینې صفوي په دور کې جوړ شوی دی صفوي دور 1501 څخه بیا در 1995 پورې ول بیا دغه بعد د قاجار په دور کې ډېره ترقي و تهران ته ورکول شوې ده دا دغه وخت وینې دروازې دي وینې دا دغه دور 1995 پورې د قاجار دور حکومت علوم ډېره دغه ورکول شوې ده په هغه دور کې دا جوړې شوي ده وینې دا وینې دا ګلستان پیلس هم ورته وایي کاخ ګلستان هم ورته وایي وینې دا د ایران او د اسرائیل په بمبارۍ کې دې تاریخي علمي ورثه ته ډېر تاوان هم ورسېدلی دی او دا ډېره پخوانۍ تعمیر دی دا دروازه وینې دا ډېر پخوانی دی دا وګوره او دا وګوره دا وینې دا په هغه دور کې شوی دی 600 کاله مخکې دی دا وینې دا د هغه دور historical place Jubals دا وینې د هغه امریکې او د اسرائیل کوم حمله چې شوې ده د ایران په تهران کې و دې ته تخت مرمر وایي دا وینې دومره تاوان یې ورسولی دی دا وینې دا دې ته تخت مرمر وایي دا په صفوي دور څخه بیا در دغه پورې در 1995 پورې کم دغسې کړي وینې د هغو په دور کې هم جوړ شوی دی بیا د قاجار په دور کې هم جوړ شوی قاجار حکومت چې دی د 1995 د 1925 پورې دی په هغه دور کې و ایران د دارالحکومت هم تهران د قاجار دور کې قرار شوی دی دا وینې دا د هغه دور سنگ مرمر ډبرې دي دا وینې اور دا وینې دا را سره وګورئ دا په هغه دور کې جوړې شوي دي دې ته تخت مرمر وایي د هندارې وینې په دې کې تخت مرمر هم دی اور تخت معمار هم ورته وایي اور د هغه رقم فن مصوری هم کې شته اور فن کاشي هم کې شته وینې داسې جوړ کړي دي دا د هغه دور دروازه ده دا د ایران د تاریخ په لحاظ باندې ډېر غټ اهمیت لري دا ځای دا ته وګورئ دې ته څونه تاوان ورسولی دی دروازه وینئ دا 800 کاله مخکې زړه دروازه ده وینئ څونه ښایسته یې جوړه کړې ده وینئ دا موږ کاخ ګلستان یا ګلستان پیلس کې یو دا د صفوي په دور کې جوړه شوې ده 1501 کې د صفوي حکومت 1501 څخه در 1995 پورې ولو بیا د هغه بعد قاجار حکومت راغلی قاجار حکومت اول دغه چې ولو باچا آغا محمد خان ولو 1995 کې کښېنستی او دا په هغه دور کې دا جوړ شوي دي دا وینې او دا د امریکې او د ایران ترمنځ د جنګ کې دا تاوان ورسېدلی دی دا وینې دا دروازې ته وګورئ څونه ښایسته یې جوړه کړې ده دا په هغه دور کې 800 کاله مخکې
واته سوه کاله مخکې داسې کارونه شوي دا وینې دا د دې علمي فني ورثه ده د فن او د علم کوم دغه څه ده دا وینې دې دون دا دی یا دا وینې ډېر ښایسته کارونه یې کړي دي دې ته وګورئ په هغه دور کې دا په سنگ مرمر په ډبره باندې دا جوړ شوي دي دا وینې سنگ مرمر په ډبره باندې 800 کاله او دا یې څنګه جوړه کړي دا ته وګوره دا وینې دا ګلان دا نقشې دې د فن کاشي فن مصوري وایي دا وینې او دا وینې دا ډبرې 800 کاله مخکې دا ځای جوړ شوی دی دا دروازې و دا تختې ته وګورئ دا 800 کاله مخکې دا دروازه جوړه شوې ده تر اوسه پورې هغه رقم ولاړه ده او دا وینې دا څونه ښایسته کارونه یې کړي دي وینې 100 کاله مخکې درخته ده دا وینې 300 کاله مخکې ده وینې دې ته باغ ګلستان وایي یا ګلستان پیلس وایي د تهران په دارالحکومت کې ایران دارالحکومت تهران کې دا وینې دې ته د هندارو میل وایي دا وینې 800 کاله مخکې جوړ دی دا وینې یا 800 کاله مخکې یا 500 کاله مخکې جوړ دغه څه دی وګوره چې 14مه یا 15مه 15مه صدۍ عیسوي کې دا جوړ شوي دي دا وینې دا وینې دا ته وګوره This is the salon. This area. وینې دغه دی مرمر یا د هندارو میل دغه دی هندارو محل دی دا دې ته د هندارو محل وایي دا بیا څنګه مرمر زینې دي 500 کاله مخکې غالبا دا جوړ شوي دی وینې صفوي په دور کې او د هغه طرح وینې دا دروازې ته وګورئ وینې صفوي په دور کې او د هغه طرح قاجار په دور کې دا جوړ شوي کاخ ګلستان یا ګلستان پیلس و دې ته وایي دا دروازه ډېره زړه ده وینې 600 کاله مخکې راځي دا وګورئ خالي د هندارې دی او دا د هندارې محل دی دا وینې مرمر پیرس وایي دا وینې مرمر محل و دې ته وایي د هندارو یا شمس الامارات و دې ته وایي دا وینې د هندارو سره مکمل جوړ دی یا د امریکې او د ایران د جنگ د وجې څخه دې ته ډیمیج نقصان رسېدلی دی دا وینې دا 800 کاله مخکې جوړ دی د هندارو سره جوړ دی دا وینې او دا وینې دا څنګه مرمر ډبره ده دا وینې پیرس دغه مرمر یا د هندارو پیلس یا محل و دې ته وایي دا 800 کاله مخکې جوړ دی صفوي دور سلو قاجار دور سو دا وینې څونه ښایسته یې جوړ کړي دا 800 کاله مخکې دا هندارې تر اوسه دا دې شته دا ډبرو سنګ مرمر ډبرو ته هېڅ نه دي پس شوي دا د دې علمي فني مصوري کاشي کومه ورثه چې د هغه دغه دی دا وینې د هغه دور جوړ دی وینې دا ته وګوره څونه ښایسته یې جوړ کړی دی دا بادشاهانو صفوي دور بادشاهانو اور دغه طرف دا بین تفصیل دی اور دغه طرف
قاجار دغه بادشاهانو چې 1501 تر 1925 پورې دې ته د هندارو محل وایي وینې د هندارو محل وایي دې ته وایي دې ته هم د ایران او امریکې ترمنځ د جګړې یا د جنګ د ویسته دا تاوان ورسېدلی دی وینې دا دی 800 کاله مخکې جوړ دی دا د دوی ډېر بنیادي او مهمه تاریخي ورثه ده په دې کې فن مصوري فن کاشي فن آینه یا عمارت دغه مرمر ده وینې दुनिया या पूरे जो है ना وینې लोगों के लिए ثقافت का एक دې ته باغ ګلستان وایي یا ګلستان پیلس وایي د تهران په دارالحکومت کې د ایران دارالحکومت تهران کې ده وینې دا یو زمانه واخله تصویر درځي کې وینې وینې 600 کاله مخکې مصورې ده دا 600 کاله مخکې مصورې ده دا وینې قاجار په دور کې هم ده د کاخ ګلستان یا ګلستان پیلس ورته وایي د ایران په دارالحکومت تهران کې په دور کې هم دا مصورې جوړه شوې ده وینې او دا درخت وینې ده 300 کاله مخکې زړه درخته ده وینې